جنې د خدای او د رسول منا په دې خبرو باندې تیګا کېدا جنې د خدای او د رسول منا په دې خبرو باندې تیګا کېدا خپل نازکي شونډې سلسي زی او خپل نازکي شونډې سلسي زی بس پسند رو باندې تیګا کېدا جنې د خدای او د رسول منا پدې خبرو باندې تیګا کېدا ته جادوګرا ای منم شاعرې ته په الفاظو کې رنگونه کرې څومره پنا زو پانداز باندې حساسو زړونو کې اورونه کرې ستای را دی لتا ترې نلوړې آسمان راشی خدا زما پزړگی نزیگی چې په خایست امتحان راشی مون غریبان یو مونږ هیڅ نه لرو ته د وطن خوبونه څلا ویني په کربلا کې ټوکې دلې ګلې بیا د گلشن خوبونه څلا ویني جنې د خدای او د رسول منا پدې خبرو باندې تیګه کېدا.